أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري موږ باقاعده د نائنت د کمیسټری نه به سټارټ اخلو زموږ اکیډمي چې کوم ده په سوات بریکوټ کې موجود ده بلکې د اکیډمۍ سره سره موږ د سکول خدمات هم انجام ته رسو او زموږ مقصد دا دی چې زموږ صرف د دې لپاره د نائنت ټینت فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کم سائنسی مضامین دی اغم گا باقاعدہ با پدے یوٹیوب بانی بتا سا داغی ویڈیو گانی او ٹول لکچر ٹول بکس چکم دیا بتا سا پا پختو کی ملاوی کی پا یوٹیوب بانی ولی چی پا یوٹیوب بانی زن سر پا اردو کشتا پا انگلیش کیا مشتا خو پا پختو کی زن سر نشتا نو منگوی راشی چی رسٹورنٹانو منگا پدی کم لکو پی ہیلپو کو چی آغاز زمنا سیز دکی زمون کلاس په دوه اوږد نه زیات نه زیات 15 منټ پورې به زموږ کلاس چې څونه وړوکی کلاس لیکچر زموږ یو چې څونه وړوکی لیکچر یې نن به اپو نو په دې باندې سټوډنټان چې کوم دی هغه پوهیږي نو موږ به اول چې کوم دی د کیمستري نه سټارټ اپ د نائنت کیمستري بیا به دا سیمه د ټینت کیمستري بیا د نائنت فزیکس بیا د ټینت فزیکس بیا دغه شان د نائنت بایولوجي او بیا د ټینت بایولوجي بیا فرسٹ ایئر کیمستري سیکنډ ایئر کیمستري بیا سیکنڈ ایئر فزکس اور سیکنڈ فسٹ ایئر فزکس نگا شانتی پہ نمبر نمبر بعد میں ان شاء اللہ چمنگا ٹول ڈسکس کرو اور ان شاء اللہ الزیزہ زم سر ہر یو بورڈ مطابق لکچری سنگ زم سر پنجاب بورڈ دے سوات بورڈ دے ملاکنڈ بورڈ دے داغی ٹول لکچری و بدی کی موجود ہی اور ڈیر پہ آسان الفاظ کی بتاست موجود ہی کم چیتا اس پہ سکرین میں نکھاری زم سر باقاعدہ ڈیفینیشن ہم لکھ لے شوائی اور داغی سر منگ وضاحت ہم کو چیتا سو پوش ہے بسم اللہ کو نٹول نمخ کی ممبئی سائنس سائنس سی شہر ہے دیرو خلق نمگ اکثر تپوس کو اسٹوڈنٹان نا وہ تدا پتا نشتی چی سائنس سی شہر ہے سائنس ان سر چی گم نے دا قدرت سٹڈی تمگا سائنس وائی وہ قدرت سٹڈی دا سنگا مطلب قدرت سر ہے قدرت ان سر پاسل کی زمگا پیدایش نمخ کی چی گم نے نمخ کی اسمان موز مقام والا شان سپیس ہم موجود ہو ان سر سیاری پلینٹس چی گم ہو سیون پلینٹس موجود ہو او دا شان سن نو سن بول اس چلو کو آغا توانائی لائٹس چکم نیا بے اولا اور کول او اس ہم دا جنن تا پتہ سن بولی گی زمین سا سائنٹیسٹ چکم ہو آغا اس چلو کو ریسرچ ہو کو اصل کی ریسرچ تسن را ہوا تو ریسرچ میں دا زیاد تر چتا سو گو رہی مخینی سائنٹیسٹ کی گو رہی نابو مسلمانی ولی چی آغا با پا قرآن مجید نا سو کو ریسرچ پہ کو پا قرآن مجید باندے او دا آغین ٹوٹل چکم نے سائنس دا ایجادات چې کوم دی راو تا ځینې پیغمبرانو مخکې ایجادات کړیو څنګه چې موږ نوح علیه السلام ته ورا کشته جوړ کړی و د سیزن سره یو منګس چې واغه مې یو پیغمبر جوړ کړی و بیا وروسته مسلمانان چې کوم نه خپل دین پرې خو نو په هغه وجه باندې الله پاک چې کوم نه هغه دین دا سوري هغه ایجوکیشن د ساينس هغه ایجوکیشن الله پاک چې واغه سو کامیابی دی واغه سره اوس مشرکین چې کوم دی کو پار هغه پی ریسرچ کوي او غړ سائن ټیسټ چې کوم دی هغه موجود دی څنګه چې موږ په سپیس کې زموږ سره یو اتم بل پلانټ چې کوم دی هغه انوینټ شوی دی او هغه اسټرونومر انوینټ کړی نو دغه شان موږ اوس خپلې خبرې له واپس راځو ډېرې خبرې نه کولې چې موږ غواړو چې تاسو په خپل لیکچر باندې پوه شئ که پرس که نورې خبرې پکې موږ کوو نو خبرې بیا ډېر زیات ډېرېږي نو موږ ساینس اولنۍ خبره واټ از ساینس ساینس زموږ سره څه شی دی تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دی سٹڈی آپ نے چرزم سر دا قدرت سٹڈی تا چکم دے سائنس وائی واس قدرت سر ہے قدرت آگا دے چی موائی زنگ مہی تا ٹوٹلی کم کائنات چی متخکاری نا دا قدرت تے پدی کائنات کی چی دوڑو کی نا وڑو کی ذرے نوالا او دا غٹو نا کم چی متا پا نظر نرازی او دا غٹو نا غٹی ذرے پوری دا آگے ٹوٹل سٹڈی تا موائی چی دے کلم گا سٹڈی کاؤ دا دی پا بارکی مکلگ نالج حسیلو نو آگے تا موائی سوائی سائنس کوائی بل دا سائنس چې کوم دی دا انسان یو نالج جوړ کړی دی یو علم یې جوړ کړی دی او د هغه علم مطابق چې کوم دی نو زموږ سره په هغې کې ایجادات شوي دي په هغې کې زموږ سره ریسرچ شوي دي او ډېر هر څه چې کوم دي چې په پخوانۍ زمانه کې دي څوک نه خبر او په پخوانۍ زمانه کې دي خلک وایي چې خلک په کې سیټیلایټ سپیس ته هم لېږلی خلک په کې سپوږمۍ ته هم ختلي دي نه په اصل کې زموږ سره د څه په وجه دا ریسرچ په وجه باندې
نو موږ ساينس چې کوم دین دا چاره دا یو انسان انسانان جوړ کړی دی چا یو ایجاد کړی چا بل مطلب سپیس دی په سپیس کې پلینټس دی هغه شان سن دی دا ټول انسانان چې کوم دی هغه سره جوړ انسانان جوړ کړی علم ته موږ څه وایو ساینس وایو او د قدرت سټڈی ته موږ ساینس وایو صحیح ده علم ته موږ ساینس وایو بیا زموږ سره د ساینس سټڈی چې کوم وا نو هغه زموږ سره ډیر زیات وسیع وه نو سی چلو شو ساینس زم سره په درې برانچز کې زم سره تقسیم کو یو ته کیمستری وایو یو ته فزیکس وایو یو ته بایولوژي وایو کیمستری خو مونږ دا خو زموږ ټاپک دی مونږ به خپل ټاپک لرازو خو فزیکس اسې سرسری دغه کو چې مونږ وایو په فزیکس کې مونږ د میټر او د انرژي د توانایی او د مادې به کې مونږ خبره کوو او بایولوژي مونږ وایو بایولوژي سټڈی د سره دا د لیوینګ تینګ دا چې کوم زنده سر مطلب سا اغستون کې سیز دی کاغه زناور دی کاغه ارګنیزمز دی کاغه انسانان دی د دې ټول سټڈی ته موږ سوال کلم سټڈی کو دی د ته موږ سوال بایولوژي وای زه خپل ټاپک لو واپس راځو کیمستری اوس ګورو چې زم سره نیکسټ پیج ته ځو چې زم سره کیمستری سوري کیمستری کې زم سره درې خبرې دي یو اولنۍ خبره زم سره دا پدې کې موږ سټڈی کو کمپوزیشن اف میټر ورپسې پراپرٹیز آف میٹر او ورپسې سٹرکچر آف میٹر نو پہلا مونگا ڈسکس کو چھے او آر ڈی دا کیمسٹری تعریف دا دے چھے زمین سر دا سٹڈی دا سی دا برانچ دے دا سیش دا سائنس او دا دی کی زمین سا کمپوزیشن آف میٹر گورو پراپرٹیز آف میٹر گورو سٹرکچر آف میٹر گورو ناول بمون خبرہ کو کمپوزیشن پاسل کی کمپوزیشن آف میٹر زمین سرہ سی شہر ہے نمون باول کمپوزیشن آف میٹر بانی خبرہ کو نیکس پیچ کی تاسو گورا ہے نمون سرہ کمپوزیشن آف میٹر دمادی بناوٹ سنگ کی گی مطلب کپرس کا مثال پتا ورزو گئے زما سرہ اول نئی خبر ہوں میٹر چی میٹر از دکو نو کمپوزیشن بار رڈی مل رازی کمپوزیشن آسان دے اول میٹر چی چالا میٹر نو ورزی نادی کمپوزیشن بانی بیانشی پوئی دے میٹر سی شہر ہے میٹر زم سرہ آتا سو گو رہی زم سرہ میٹر چی کم دے اغا اکوپائی سپیس اینڈ ہز ماس وی زم سرہ با اغا جگہ اکوپائی سے تو گیر نا تو سپیس سے تو جگہ تو زگی تا اکوپائی نیول تا چی اغا با زینی سی اینڈ ہز ماس او دا غیر خپل یو خاص وزن موجودی خدا وزن ای دا خبر نا دا کردی چی دا با کمی یا با سیوائی خود چی کمی هر یو سیز موائی که پرس کام دا د چرګ معمولی چرګ دا کمی بڼی چې دي دا معمولی کچه بڼا ده صحیح ده خو موږ د دې بام سو وزن موجود او د دې لپاره ساينټیسټ چې کوم دی هغه انسټرومنټ تیار کړی دی پاره انسټرومنټ باندې دا وړو نه وړې زر چې کوم دی راغې موږ چل کو ماس معلومولای شو نو میټر سی شه ده میټر هغه سیز ده چې هغه زمون سره زېنی سی اکوپای سپیس اینڈ هیز ماس او دا خپل وزن موجودی نو اس کا پرس کا دی ڈیفینیشن تم دا میٹر گورو نو با دنیا کی جی کم یو سیز نی تا دستر گو پا نظر رازی نو مونگوائی دا ٹول میٹر گو سنگا چی کا پرس کا تاس کلاس روم تا ورنن وزی پا کلاس روم کی زم سرا گورا چیری والی زم سرا پا کی پرشی نغشان زم سرا ٹیبلی بوکی زم سرا سیدہ دا سی زم سرا کبوڑی دا ٹول چی کم نی دا زم سرا سری دا پاسل کی میٹر ہاں زینی داسی میٹر دی چی آغا مونگ تا پا نظر بانی نرازی خو آغا مونگ دا مایکروسکوپ پا ذریعہ بانی گورو اوز گورا زن سرا اصل کی میٹر چی کم دیلا زن سرا پا سلور پام کی دے پا پور پامس کی دے پور پام کی زن سر کم یو زن سر پا سالیٹ پام کی دے یو پا لیکویٹ پام کی دے یو پا گیس پام کی دے او یو زن سر چی کم دے آغا پا پلازما پام کی دے زما کپرس کا ز هر خبره ز کا ډیر په ډیټیل باندې چې مطلب دا زموږه بیس ته وای کپرس کا په یو ځګي کې مون کور جوړو نو د کور د پاره مونږ مخ کې ډی پی سی چې کم نه هغه جوړوم دا ډی پی سی مضبوطه ولي جوړای دي ته دنیا سیمټ ورواچي او سریه او تور واچي دا شانتي دې کې غړ غټ کارني او ز ډیر ډیر شی وکني نو خو مضبوط ولی که په دې لپاسه زه آبادی کوم نو زما بیس مضبوط نو بر آبادی به زما مضبوط ای که پرس که زما بیس کمزور ای نو زما بر آبادی چې کم دی پس کیږي راولیږي منو لازم سره بیس ته او اصل کی ضروری خبردار چې کله ستا بیس مضبوط او اولی خبرې تاله راتلین او اخوا خبرې بیا ستا ته د ټیچر ضرورت نشته هغه خبرې بستا په خپل یو دا کیمستری پاسل کی یو لاجیک ته په خپل باغ لاجیک سازه هند ترازی بیا ستا ټیچر تام ضرورت نشته ان شاء الله او زویم
چی بیس چی کم دے دا ضروری دا نائنٹ زم سارا بیس دے کپر اس کا یو سڑے پا پسٹ ایئر کی دے یا پا سیکنڈ ایئر کی دے اولا دا نائنٹ کیمسٹری نو ورزی نو آغلا دا پسٹ ایئر او دا سیکنڈ ایئر کیمسٹری کا آغلا ورزی نا با سنگ ایز دکڑی اب رٹے والی نو دا رٹو کار نرے اولی جہر زم پا پریکٹیکل لائف کی پکاری گی نو خبر دارا چی او سیز من کانسپچوال چی کم دے آغا مونگا کلیر ایز دکو چی کانسپچوال مونگ لرازی مونگ پا پختو کی پیام پوئی گو پا انگلیش کی پیام پوئی گو پا اردو کی پیام مونگا نظر بانی نہ راضی خواہ منگ سے چل کو داغے دا پارا منگا مائکروسکوپ چکم نے یوز کو داغے ذریعے بانی منگ تھپت لگی سنگ چمگا پیریڈک ٹیبل کے اولے ایلیمنٹ چکم نے ہائیڈروجن دے ہائیڈروجن ایٹم منگ سنگ لی جاسی نہ دل لے آگے مونگا باقاعدہ پاگی ریسرچ کرے دے باقاعدہ مونگا آگے چکم نے مونگ قتل دی چھ پدی کی پروٹان سونا دی الیکٹران پگی سونا دی نیوٹران پگی سونا دی باقاعدہ مونگا ایٹامک نمبر ہی مونگ تدا آگے نہ پتہ لگی ایٹامک ماس ہی مونگ تدا آگے نہ پتہ لگی دلہ نظر شان وست مونگ خپل ٹاپک لرازو چھ میٹر خو مونگو پی جندو چھ کمیو سیزم سر زگین نیسی او وزن لری نو دا دے با بناوٹ بہت سنگ گئی نا میٹر مثال پتہ اور مانی زمون سر تاسو گو رئی لان تاسو گئی ناو وی سی دی کمپوزیشن آپ واتر ایچ ٹو او دا ایچ ٹو او زم سر چکم دے رازم سر دا واتر پارمولا دا رازم سر کیمیکل پارمولا دا گورا سائنٹسٹو سی چلو کو واتر راواغی سا واتر بانی ریسرچ چکو اغی وقت تا چکلے وقت تا نو اوے چی زم سر بدی کی دو ہائیڈروجن دی یو زم سر سر اکسیجن دے نو پارمولے زم سر جوڑا شوا ایچ ٹو او دو ہائیڈروجن یو زم سر اکسیجن دے دوانو ہائیڈروجن اکسیجن دوانو دو یو بل سر ری ایکشن کڑے دے زم سر پراڈکٹ را کڑے دے اوگے پراڈکٹ تمگا پراڈکٹ کمپاؤنڈ ہم ملے کہ اوگے کمپاؤنڈ چھکم دے اگے تمگا سو آئی واٹر وطو آئے وس منگوائیو چھ کمپوزیشن آپ میٹر بسنگ کی دا واٹر مثال منگا واقستو نو منگوائیو پدی کی زم سر یو اے ری ایکٹنس دے یو بی ری ایکٹنس دے یو سی ری ایکٹنس اے ری ایکٹنس یو ہائیڈروجن دے زم سرا داری تاس تخکاری یو ہائیڈروجن بی ری ایکٹنس زم سر بل ہائیڈروجن دے او سی ری ایکٹنس سکم دے اغزم سرا اکسیجن دے دو ری ایکشن زم سرا کڑے دے صحیح دا ری ایکٹی کڑے دے او داغی دو جن زم سرا یو پراڈک ڈی جوڑ شوے دے او اغی پراڈک تمگا سوایو ایچ ٹو او واٹر وطوایو چی اغزم پر ڈیلی لائف کی زم سرا سکی گی دیر زیاد یوز کی دیر موپید دے اول جی دین بغیر دا زندگی تصور کول جی کم دی اغسری دنش برابر دی ولی کپرس کا اوبزم سر نو موجود نی انسان من نو موجود زم سر گورا کمپوزیشن وسته شو دا واٹر ایچ ٹو او کی بدی کی زم سر کمپوزیشن دا دے چی واٹر جوڑ شوی دے اصل کمپوزیشن بناوٹ تاوی لکی جوڑخ تاوی گورا کلک کپرس کا مونگا یا ورطا گورو نا آغا ورطا چی کلب گورو نو مونگوائی دا لرگی نا جوڑ دے کده ششی دا جوڑ دے نو مونگوائی دا دے ششی نا جوڑ دے نو مونگوائی دا ایچ ٹو او واٹر چی کم دے دا زم سر کمپوزیشن سر ہے نو مونگوائی پدی کی دو ہائیڈروجن دی ٹو ہائیڈروجن او ون اکسیجن دو دوان دو بل سر ریاکشن کڑے دے زم سر ایچ ٹو او چکم دے واٹر پراڈکٹ چکم دے آگے زم سر جوڑ کڑے دے نمو با پدی کی یو دا کمپوزیشن گو دیس یوازی زم سر ایچ ٹو او نا پدی کی با زم سر دا دنیا را سی میٹر رازی چا مون تبا آب منگور لگا سنگا چم سر سالٹ این ای سی ال نمو آئی دا سوڈیم کلورائیڈ چکم دی ادوان را یو زی شوی دی ریاکشن ای کڑے دے او اگی مگلے او پراڈکٹ جو کڑے پراڈکٹ مگا سالٹ وایو کم چی مال گا دا مگا چی خروب اور پسے مون کمپوزیشن خود سن سام پا ذہن کی کینا سو کمپوزیشن دانا مون بھائی صرف دا خبر رہنا نا چھے ایچ ٹو او چھے کم دے بری کی دو ہائیڈروجن دے یو اکسیجن دے دا کمپوزیشن دے نا مون بھائی دا ہائیڈروجن او اکسیجن دا یو زیشیوی سنگ دی دو پخپل منس کی کم بانڈے آیانک بانڈے کوویلنٹ بانڈے کوارڈینیٹ بانڈے مطلب زم سر دا بانڈو نام قسم ندی خو مونگ ساسو ذہن ساسو گڑوٹ کول نا وارم خو صرف دو نام چیدی کی اخوا چپٹر رازی نمو بیا اگا کمپوزیشن مونگا خیلی جی کمپوزیشن پاسل کی زم سر سی شده بناوٹ جوڑخ سی شده پاسل کی لگا سنگ چی مونگای بکت سن جوڑ شده دار قاغذ نا جوڑ شده سن جوڑ شده قاغذ سن جوڑ شده دار لرگی نا جوڑ شده نا زم سر پاسل کی دا بک چی کم نینو دا آرڈی دے بناوٹ زم سر سر ہے کاغذ دے او دا کاغذ بناوٹ زم سر سر ہے لرگی دے دی سی مونگا وایو زم سر دا واٹر بناوٹ چی کم دے نو بدی گی دو ہائیڈروجن دی او اکسیجن دے نو دا زم سر پکے میں سٹرائی کی چی کمپوزیشن آپ میٹر کی رازی مثال پتا ورم بک تر کو ضروری خبر نا دے جی دا بک بترا والی او تا کمیسٹرائی پتا غی کی بینا
دای مثال شو چې مطلب تاسو بناوټ سره پوجي بناوټ په اصل کې جوړښت ویل کی جوړ شوی زم سردسن نه ورپسې موږ خبره کوو د پراپرټیز اف میټر نیکسټ پیج ته موږ اوړو زم سر پراپرټیز اف میټر په دوه قسمه باندې یو ته موږ فزیکل پراپرټیز وایو یو ته موږ کیمیکل پراپرټیز وایو اوس پرس کې مثال په تور زما سره واټر دی اوبه دی د اوبو فزیکل کم سټرکچر چې دی هغه ماته ښکاري اوبه موږ ته ښکاري صحیح ده نو چې کوم یو سیز موږ ته ښکاري نو آب موږ چل کوو په دې فزیکل پراپرټیز کې به موږ ګورو نو موږ ګوره که پرس کا په دې کې موږ څه ګورو کلر ګورو واټر چې کوم دی زم سر کلر لیس دی د هغې کلر نشته زم سر ډینسټي د هغې خپل یو وزن چې کوم دی او ډور زم سر سمیل چې کوم دی د هغې نشته میس یو زم سر د هغې چې کوم دی ماس موجود دی وزن چې کوم دی زم سر سره موجود دی بل دویم نمبر چې کوم دی هغه زم سره کیمیکل پراپرټی وو نو په کیمیکل پراپرټی کې به موږ وایو چې زم سره اے ریئکشنس چې کوم دی هغه بی ریئکشنس سره یوځای شي او ریئکشن وکړي نو زم سره سی پروډکټ جوړی صحیح ده لکه څنګه زم سره په دې کې موږ وګورو په کیمیکل پراپرټیز کې زم سره پرس کا ایچ سی ایل دی ایچ سی ایل چې کوم دی زم سره سری ایسڈز دی تیزاب چې وته کلم وایي نو باقي کې موږ وایو زم سره یو هایډروجن دی او سی ایل زم سره سره کلورین دی نو دا هایډروجن چې کوم دی دا اے ریئکٹنس دی او سی ایل کلورین چې کوم دی زم سره بی ریئکٹنس دی دو دوانو د یو بل سره ریئکشن کړی دی او موږ له پروډکټ را کړی دی ایچ سی ایل زم سره فارمولا دا پروډکټ موږ ایسڈز وایو تیزاب کم چې زم سره په مایده کې هم موجود دی انساني سټمک کی چې کوم دی نو باقي کې الریډي موجود دی نو زم سره کیمیکل پراپرټی او کیمیکل پراپرټی به همیشه زم سره سے اب زم سره ښکاری نه اب زم سره نه ښکاری او اکثر تاسو ګورئ چې دا کم زم سره سپری وغیرہ دی کیمیکلی نو سپری چې موږ کوم سپری موږ ته نه ښکاری کیمیکل مطلب دا سی او سیز د جام ته نه ښکاری د دې لپاره مایکروسکوپ جوړ شوی دی نو دا مایکروسکوپ په ذریعہ باندې موږ ګورو او فزیکل پراپرټیز چې کوم دي نو دا موږ ته خامخا ښکاری دا هغې به موږ کلر هم ګورو د هغې به موږ ډینسټي ګورو ډور به ګورو میسیو به ګورو وغیرہ ټول به موږ ګورو نو زم سره په پراپرټیز آف میټر کې راځي دا به خو په چپټرو کې به تاسو ته راشي چې فزیکل پراپرټی دی یو کمپاؤنډ سره او کیمیکل پراپرټی دی یو کمپاؤنډ زم سره سره ورپسې زم سره چې کوم دی د دې نه بعد زم سره دی سټرکچر آف میټر سټرکچر آف میټر په اصل کې زم سره په دوه قسمه دی یو تمغا مایکروسکوپک وته وایو یو ته مایکروسکوپک مایکروسکوپک زم سره په وړه سطح باندې دا بم دا کتا سو ګورای مایکروسکوپک نو دا د مایکروسکوپ نه وته نو مایکروسکوپ په اصل کې داسې سیزونه ګوري چې هغه سیزونه موږ تر سترګو په نظر نه راځي که پرس موږ وګورو چې د هایډروجن موږ شل کوو سټرکچر ګورو نو هایډروجن سټرکچر زم سر بدا شي چې اکل موږ وکړو نو موږ زم سره پروټان دی په پازیټیو چارج باندې په پروټانی او الکترون په نیگیټیو چارج باندې نو موږ چې هایډروجن ته په هایډروجن کې زم سره 1 پروټان او زم سره 1 چې کوم نه غسو الکترون او د زم سره اټامک نمبر چې کوم دی 1 دی او اټامک ماس 1.008 دی زم سره دغشان بل مایکروسکوپک پرس کوم واټر ته ورشه دی مایکروسکوپک نه اګه خیال هم کړی کله چې موږ دا پرچ ته راځو نو یو خاص بلاک جوړ شي نو هغه بلاک چې کوم نه باقاعده موږ دا غي د هر یو وټ انګلی هم غشته شو موږ کته شو فایند اوټ کولای شو چې دا انګلیزم سره سونه ده دا انګلیزم سره سونه ده او دا انګلیزم سره سونه ده دا انګلیزم سره سونه ده نو باقاعده موږ تر هغه فزیکل سټرکچر چې کوم نه او ام تخکاری نوم باقاعده دا غی انگل چې کوم دی معلومه ولې شولې دا مایکروسکوپک دی په غټه سطح باندې چې موږ یو چیز کاری او په نیچلی سطح په مایکروسکوپک مطلب دا چې دا موږ چل کو په مایکروسکوپ باندې ګورو آی هوپ چې تاسو به زما په لیکچر باندې پوه شئ که پرس کا تاسو ته اني ټایم په هر ځای کې که پرس کا تاسو ته سب قسمه مسلې په دې لیکچر کې نو باقاعده تاسو زما سره ڈسکرپشن کی لاندی تاسو چکم نے کمنٹس کولا شی او مانا باقاعدہ تپوس کولا شی ضروری خبر نہ جی تاسو دنائن پا کیمسٹری کی زمان تپوس ہوکے تاسو پا ہر مطلب پسٹ ایر سیکنڈ ایر کیم تاسو زمانا کوئسچن کولا شی او انشاءاللہ تعالی دا بدون اٹیم نا علیم بروزانا یو لکچر چکم نے اپلوڈ کو نو تاسو نا زمان سری دا ریکویسٹ لے چې تاسو زما چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او بل آیکان چې کوم دی ضرور دباو کړئ که پرس که زما چې نوی ویډیو راځي نو چې هغه باقاعده یوټیوب چې کوم دی ګوګل چې کوم دی نو هغه تاسو ته نوټیفیکیشن کوي او تاسو د هغې نه مستفید کیږئ فائدہ دی واخلئ والسلام.